حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر رمضان کې به 10 ورځې اعتکاف کولو او په کم کال چې وفات کېدو نو په هغه کال باندې 10 ورځې اعتکاف کړو. علما فرمایي شاید چې امام الانبیاء ته دا فتح لګېدلې وه چې زما د وفات اخري کال دی. په دې کې یو بل قول دی، ابی بن کعب رضی الله عنه فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د رمضان المبارک یعنی د وفات په اخري کال باندې ځکه 10 ورځې اعتکاف وکړو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په یو سفر باندې تللی و، جهاد ته روان و. دغه سفر په دوران کې د هغه نه اعتکاف پاتې شو، نو بیا یې 10 ورځې اعتکاف را روان کال وکړو. نو عزتمند ورو د دې نه چې کوم د اعتکاف هغه اهمیت معلومیږي چې اعتکاف څومره بهترین عمل دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هغې باندې همیشوالی کړی دی. او بل محترمو په دې اعتکاف کې یو داسې شپه ده محترمو چې هغې ته د لیلة القدر شپه ویلی کېږي. الله جل شانه ورته په قرآن کې څه فرمایلی دي؟ لیلة القدر خیر من 1000 شهر. داسې بهترینه میاشت ده چې دا د 1000 میاشتو د شپو نه بهتره شپه ده. نو عزتمند ورو چې الله جل شانه یو شي ته بهتر ووایي او په قرآن کې د هغې ذکر راشي نو دا به یقینا چې بهتر وي. بیا عزتمند ورو دا د انسان د فرج کم د یو ډیر لوی شرافت دی چې داسې یو بهترینه شپه ورله ورکړې ده چې په هغه شپه کې عبادت کول د 1000 میاشتو د شپو نه بهتر ده. حالانکه که موږ او تاسو یو ورځ د الله جل شانه عبادت وکړو، د شپې ټوله ورځ تهجد وکړو، دا روانه ورځ چې کوم دی روانه شپه، بیا زموږ او ستاسو هغه طاقت نه وي، هغه جذبه نه وي. حالانکه الله جل شانه بیا په دغه داسې شپه مقرر کړې ده چې انسان ته پې د 1000 میاشتو د شپو نه ثواب زیات میلاویږي. ته د دې حساب موږ او تاسو ولګو محترمو، دا تقریبا او یا اتیا کاله دې نه جوړېږي. دا هسې په خوله باندې ویل اسان دي، لیکن داسې عبادت کول ډېر ګران کار دی.